السلام علیکم ملګرو، شروع کوم په نامه د رب ذوالجلال چې بخښونکی مهربان دی. دوستانو دغه موټر چې تاسو یې د سایټ ته دا د افغانستان څخه یعنی په افغانستان کې جوړ شوی دی. الحمدلله دا موټر چې دی په افغانستان کې جوړ شوی دی. دغه انجینر چې کوم دی د افغانستان دی، د افغانستان د کابل کې د یو پوهنتون چې کوم دی محصل دی. د مبین صاحب نه هم ډېره مننه کوم چې دغه انجینر صاحب له خوا ورغلی دغه موټر یې ګټلی دی او دغه انجینر چې کوم دی دغه اپریشیټ کړی دی. دوستانو په افغانستان کې ډېر د قدر وړ شخصیتونه دي که دغسې خلکو ته امکانات برابر شي نو انشاءالله افغانستان به په راتلونکي کې د سیالو سره سیال شي. افغانستان کې ډېر ښه شخصیتونه شته دوستانو، ښه انجینران شته دی. که چېرته هغوی ته امکانات برابر شي نو دا خو لا ګاډی دی، کیدای شي چې ټانکونه او د حساب له چې کوم دی جهازونه هم برابر کړي. دوستانو انشاءالله چې افغانستان به راتلونکي ډېر ښه وي، ډېر روښانه به وي، ځکه چې ډېر ښه انجینران، ډېر د قدر وړ شخصیتونه په افغانستان کې لا اوس هم شته دي. طالبانو چې کوم مشران دي د هغوی نه غوښتنه کوو چې داسې خلکو کومک وکړي، داسې خلکو سره اوږه په اوږه ودرېږي، داسې خلکو ته امکانات برابر کړي. دا د افغانستان راتلونکی دی، دا د افغانستان ویاړونه دي. ځکه چې تاسو وګورئ ډېر یو په ښه شان باندې دغه ګاډی جوړ شوی دی. راځئ تاسو دغه ویډیو لږ وګورئ، ډېر زبردست انداز سره دغه ګاډی جوړ شوی دی. چق مصرف آمدم و معلومات کوتاهش بر مردم افغانستان بسیار خوش هستند. بسیار امید کلان بسته است با آینده افغانستان. بسم الله الرحمن الرحیم. از بیرون خلاص هیچ کار دوستانو تاسو وګورئ څومره ښایسته انداز سره، څومره یو نیو انداز سره دغه ګاډی جوړ شوی دی. یقینا چې ډېر زبردست ګاډی دی او دا په دې باندې به لګښت هم ډېر کم راځي. کله چې په خپل ملک کې تاسو ته داسې ګاډی میلاو شي، داسې ګاډی جوړ شي نو هغې باندې یقینا ډېره کمه خرچه راځي. نو انشاءالله چې دغه انجینر صاحب سبا د افغانستان د طالبانو چې کوم حکومت دی کومک به ورسره کوي، دې ته به چې کوم سهولتونه دی ورته میسر کوي. د افغانستان راتلونکی انشاءالله روښانه دی. دوستانو دغسې خاطرونه په افغانستان کې شته دی. کوشش وکړئ چې داسې خلک اپریشیټ کوي تر څو د افغانستان لپاره نور ویاړونه برابر کړي. دوستانو د نور ویډیوګانو لپاره زموږ سره اوسئ، زموږ یوټیوب چینل در سره هم سبسکرایب کړئ. هر چیرې چې یاستئ ښاد او آباد اوسئ. د الله په امان.